درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي پارزان قیمت کې یو تر ټولو لوی بارګین ته راغلیم. په دې کې ډېر نوي ماډل موټر هم شته، زاړه هم پکې شته، کورلاګانې، مارکس، پورنر. زه چې کوم موټر سره ولاړیم دا نو مالک ویلي چې دا مې نوی له هرات راوارد کړی دلته، او فکر کوم چې امریکایي موټر دی او 2008 پورنر دی. داسې موټر نو بیخي خو نه لري، او دا د قسمت خورو په نصیب باندې کیږي. دلته چې کوم بارګین کې زه ولاړیم د خان بابکر خیل په نامه باندې دا بارګین دی، او په دې کې د موټرو ډېرې نوې شته چې بکسیم پکې شته، کورلاګان هم پکې شته، پورنر هم پکې شته، حتی لنډ کروزرو هایلکس هم لري. د دې له مسؤل سره خبرې کوو چې مخکې نه اوسنی بازار د موټرو څنګه دی، مشتریان مخکې ډېر وو اوس ډېر دي، قیمتونه څنګه دي. نوي ماډل ګاډي راغلي د اکواو پریس په نامه، چار او نور هایبرید موټر برقي چې ورته وایي، هغه ډېر مشتریان لري او که دا ډېر لري. په دې مورد باندې لاجي صاحب سره د دې بارګین له مسؤل سره خبرې کوو. تاسو له موږ سره مل پاتې شئ، انشاءالله ټول موټر بیلابیل درته معرفي کوو. سلام لاجي صاحب، ستړی مشئ. السلام علیکم. نور ستړی مشئ، په خیر رالی، په خیر رالی، خدای مار کله راوله، په خیر راشي. تاسو نه ډېره مننه کوم، خوش چې سره ووم لیدله، نو انشاءالله چې بس تاسو په خدمت کې مو ډېره زیاته مننه. ډېر لنډ دي که چېرته زموږ لیدونکو ته ځان معرفي کړي. موږ د خان بابکر خیل د بارګین مسؤلین یو، او موږ سره قسم قسم موټر شته دی. نوم مبارک دی صاحب. زما عزت الله نوم دی. عزت الله جی صاحب، ډېر ښه. تاسو د دې خان بابکر خیل د بارګین مسؤول استئ؟ موږ یې نمایندګان یو. صحیح، ډېر ښه. ها، مخکې ما دا وویل چې دا 2008 ماډل دی او نوی وارد شوی. نور کومه ځانګړنه لري نظر نورو پورنرو ته، نورو ماډلونو ته؟ په هغې تاسو راته وغږېږئ. دا ګرانه 2008 موټر دی، او ټکر پکې نشته دی او مکتوب دی. نو د دې نه فوټو موټر زموږ سره په دې بارګین کې نشته دی، او موږ هایلکس هم لرو، لانکلوزر هم لرو. خو طبعا بعضې داسې خبرې دي چې دا د یو چا شوق دی، لکه موږ د دې فورانر او د هایلکس لانکلوزر شوقیانې ډېرې، نو هېڅ کومه خو پکې نشته دی موټر کې. یعنې له دې نه جګ ماډلونه شته، خو په دې فورانر سیریز کې له دې نه پورته ماډل نه لري؟ هو، په همدې فورانر کې جګ ماډل موږ سره د دې نه نشته دی. ښه، که یو ما غوندې مشتری تا ته راځي او تا ته وایي چې دا موټر ماته راکړه، د دې آخري پینل ریټ به څه وي؟ د دې آخري ورکوو 14,500 روپۍ.
جوړامت پدی کې بيخ نشته نه نه پر په مکتوب کې ورکو تا ها لدین ورسته به دا بیا سبتیږي ولته به دولت دی تا غور کوي پلیټ به ورکي یمنه مالیا راز یو پلیټ به دی تا ور کوي نور پکې څه مشکل نشته هغه پلیټ به موږ مالیا ورکو زر روپۍ شاوخوا پی راځي دا موټر چې ما اوله کې معرفي کوم ولې چې دا امریکایي دی پورنر زیاتره امریکایي راځي دا امریکایي دی او دا ټول فورانر خو لکه ټول امریټیوټا چې دی ټول جاپان دی به پرمایش د امریکایي دی او د خلیج دی او صحیح ټیوټا ټول جاپان دی اته سم مشتریان ډیر کم خوخي په دې پورنرو کې جګ ماډل خوخي او کدا یو نو کو زه وځ دا ویم دا موټر چې دی هم اقتصادي دی هم ډیر لوکسترین موټر په کې مدا دی او دا به هم شوق دی زمون خپل او مشتریان د دې شوق ډیر کوي درنو لیدونکو بیا ستړي مشي اجي سبل موږ سره شته دلته یو هایلکس موټر ولړل دی او دا تر ډیره پوری نظامی خلک چلی نظامی کسانو سره کاغه نظامی مشران دی یا سیاسي مشران دی لاغوي سره اجي سب دا کوم ماډل دی هایلکس دا 2008 ماډل دی او بيخي ټکر هیڅ شپ کې نشته دی نو ډیر کم مصرف موټران دی خدا چون مخ کې دی نظامیانو سره ډیرو او وس شخصي ماشاءالله ډیر دي خلک د دې شوقم ډیر کوي د موسسي او دفترونو چې دی به د هایلکس اخلي مننه د دې قیمت څومره ده که په قیمت راته وغږیږي او لپورنر سره نور دا خو صحیح دی چې دا هایلکس دی هغه پورنر دی خو د نن په سیستم کې څومره ځنګړنی لاغه سره په توفیر کوي نو دا چون بار او د سیکمالات ډیر زیات کوي دا ځکه شاته باړی لري نو کوم کم د سی چي وزن چي دا به د وزن د فارغ دي نو دا وړل شي او صحیح په دې 2008 پورتم په دې هایلکسو کې در سره شته ماډلونه هو 2012 سم لرو هغه د کمپنۍ اوټومات دی او دا چې دی ګیر دی نو موږ ګیر هم لرو اوټومات هم لرو ګیر رول هم لرو او ډیزل موټر هم لرو دا چې دی ډیزل دی او موږ بل لرو هغه پټرول دی کم یو ډیر مشتری لري ډیزل والا ډیر مشتری لري که پټرول نو شخصي خلک چې څوک اخلي هغه به پټرول اخلي او دفترونو والا چې کوم دي موسو والا هغه به ډیزل خوخي او صحیح ها تاسو لمن سره مل پاتې صحیح په دې کتر باندې چې کوم موټر دي دغه زیاتې پرونر دي او یو په کلن کروزر ولړ دي ها چې صاحب د دې ماډل کوم دي او د دې قیمت څه ده د دې ماډل دی 2004 دی او ټکر پکې نشته دی او دام ډیر خه موټر دی نو دا فینال 2000 روپۍ دی او صحیح ها دوستانو دا اجي صاحب درته معرفي کوم ان شاء الله دام نوې گاډه دی او ډیر خسته رنگ دی دا رنگ ډیر خلک خوخي او زما چې خار کې ملي په دې رنگ باندې ډیر موټر دی دا او دا یو ماډل دی اجي صاحب او دام 2008 ماډل دی او غم دی دا مکتوب کې دی او غا پلیټ شوی دی او ډیر ښه ده ها د دې او د دلته بل گاډه چې ولړ دی سیل وري نو د دې ترمنځ د ماډلونو د قیمتونو فرق شته او کنه نو فرق شته دی پکې دا به د کمپنۍ نه درې سیټه دی دا 2008 ماډل دی دا پلیټ لري من په 4 پلیټ دا نه وارد دی نه دا لګ ګرځیدلې دی دلته افغانستان کې او دا افغانستان کې ګرځیدلې ما اوریدلې دي چې دا کم موټر چې تور سپین رنگ ولري نظر سلوري او نورو رنگونو ته دا قیمت دی دا خبره تر کومه حد صحیح ده دا نو دی یو چا شوق دی وزه خپل دی ټولو کې مونږ سره درې سیټه نشته دا درې سیټه په دې خاطر مانی چې دا کمپنۍ درې سیټه ده نو دې ته خلک ډیره رجوع کوي بیا دا خو صحیح دی چې ما درنګ بارګه پختنه وکړه مثلا دا گاډه دی په دې قیمت څه ده
د دې لاسنیم زره لاسنیم زره کچرته دا تور وې تور رنگ وې نو د دې قیمت به پورته وکړي د دې به 1000 روپۍ جګ نرخو لکه نو وې اول سپین دی به تور رنگ دی اما زما خبره چې تور رنگونه خلک ډیر خوخي او نسبتا د نورو رنگونو ته د تور رنگ قیمت لک سي جګ دی او دې کې لک پرشتر 1000 روپۍ پرشتا ته سو صحیح دی صحیح ها دلته نور گاډی مشته او ما درته ویل چې په دې قطار په دې برخه کې ترډی را پرونر ولال دی او د دې ټول مسول چې دی اجي صاحب دی دلته یو بل الیک سمشته او په دې بم را سره اجي صاحب وګیږي د دې ماډل سو دی د دې ماډل دی 12 دی او دا اوټومات د کمپنۍ دی پټرول دی نو دا ډیر نوې گاډی دی او هیڅ ګرځیدل نه دی ها مخکې دې الیک سمشته مخکې دې چې موږ د کوم الیک معرفي کړل ته اغه ل دې سره څومره تفاوت لري دا تقریبا 2000 روپۍ فرق لري قیمت نه خیم په ماډل کې او په نور زنګړتیو کې فرق شي ډیر فرق دی دا سہولت دا چې دا اوټومات دی او د دې ماډل جګ دی نو په دې خاطر دا قیمت دی په پیښور کې دغه ماډل موټر چې دی یو ریو دی یو ویګو دی په ریو ویګو کې تاسو هغه شپونه دلته شته هغه ماډل نو څوک ته ویګو وای او موږ ته هایلیکس ټي ویټا ویو چې دا د کمپنۍ مارکا په دې کې ده او دا د افغانستان لکه مخ کې به تاسو په دې فورنر کې مې تویل دا ټي ویټا چې ده دا ټول د جاپان پرمایش ده هغه تولید کوي ما چې دا کوم نمونه واخیسته په دې نمونه دلته افغانستان کې هغه گاډي شته هغه پاکستان لسته نه هغه پاکستان لسته هغه دلته افغانستان کې نشته دلته نشته صحیح سره نشته صحیح دی صحیح ها دلته یو دانه لند کروزر ولال دی لند کروزر زما په خیال چې دا لکس زوړ ماډل دی د دې مشتریانو څنګه دی صاحب دا خلک ډیر خوخي دا زوړ ماډل او کنه هغه نوې خلک ډیر خوخي نو دا چې دې شپک سلند دی د دې مصرفونه لک شانه کم دی او قیمتونه کې ملک پرښته دا لک خدي په دې نسبت باندې چې دا د کمپنۍ درې سیټه دی ډیر خاب شونونه لري ابسلونه دا لري چې خه کولر لري خه سہولت لري نو دا په لک قیمت کې دا لک شانه ماډل دی دا 2000 ماډل دی 2000 ماډل دی ل 2000 نه پورته اوس 2000 تقریبا نږدې 25 دی ل 2000 پورته تاسو لند کروزر کې لري نه نه موږ هم دا ماډل لرو نو هغه د سډیر مشتری نشته دا جګ ماډلونو هغه په نسبت بیا قیمتونه ملته پورته او قیمتونه د دینه پورته دي دانو په هیلکس ماډلونو کې تر ټولو پورته ماډل دی چې په دې ماډلونو کې لدینه پورته په دې بارګین کې نشته مخکې اجي سبیا دونه وکړه چې دا په هیلکس ماډلونو کې 2022 ماډل دی اوس به د دې په خصوصیاتو د دې په بای او د دې په ماډل باندې ور سره خبرې وکړو 22 ماډل دی او بهترین موټر دی ډیر سہولت لري دا اپشنونه ډیر جګ دي ها دا له هغه سره په بای کې څومره توفیر لري دا ډیر توفیر لري دا منګه 50000 روپۍ قیمت کلی دی 50000 ډالر او 50000 ډالر هم دا قیمت کلی دی ها د دې پینل ریټ کزه درته یو مشتری پیدا کم او زه اور باندې خرڅ کم اخري قیمت به څه دی د دې اخري قیمت به یو دوکم 50000
دوه کم 5000 یعنی په یوه ستاسو لیزو کوچ تاسو دلته راغلی سی او موږ سره مشتریان یستي نو په دې خاطر به دا 2000 روپۍ موږ ستاسو په احترام لازمانه پریدو درنول دونکو چې دلته دی بارګین تر اتلم خدای شته دغه بارګین موږ ته یو څیر یادونم سی او زه خپل من دې خبروم چې دلته ډیر موټر دی او مراد کیږي نسبتا نور بارګینونو ته دلته مراد نمشته د دې زیاتره موټر چې دی ناوارد ناوارد مطلب چې د افغانستان کې نه دی چلیدلی نو دا چې سب درته معرفي کوي چې دا 5000 ډالر کې امریکایي ډالر قیمت لري او دا 2022 ماډل ده چې ډیر خصوصیات لري پاغي به روسا جی سب خبري وکي ته چې په دلار راتلم له مشتری سره مخامخ سم او دې مشتری ما ته ویل چې زه دې بارګین تر اعظم خان بابا کرخیل دلته راځم او دلته زه هالکس په راځم نو خوشبختانه مشتری مر سره دی او د بارګین مالک مر سره دی نو دا موټر اخلي زه به بیا جی سب سره په دې موضوع باندې خبري وکم چې د خو ویل چې 2000 ډالر زه د لپاره اته لپاره مرات کوم اجي صاحب که بیا زه مخدر واړم د ما د مشتری از ما د ملګری لپاره 2000 نو ډیر گنجائش نشته د موټر جګ ماډل نو کې مونږ ته دونه غریبی نه پاتې کیږي سرمایه هم ډیره بنده ده او د څه خاص دغه نشته پیسې چا سره نشته ولې کاروبار روزګار لږ مشکلات شته دي نو په دې خاطر چې تاسو راغلي اسې د 2000 روپۍ وستاس په احترام باندې ورته پریدم په دې 2000 کې خو به د تاوان نه کړی اجي صاحب نو په دې 2000 کې تاوان نشته او ګټ هم نشته دي ګټ وخت تللی دی ګټ نشته دي خلک خو چې څومره یو موبایل یو کالی یو موټر یو بل جنس څومره چې جګ ماډل راځي د هغې پیدا یا ګټه زیاته وي په دې کې ولې ګټې نشته نو ګټې دا نشته ده چې خلک لږ شانه دا روزګار لږ شانه ضعیفه شوی دی نو دا موټر چې دی موسسې اخلي دفترونو والا اخلي نو داسې خاص امکانات نشته خلکو سره ډیره زیاته مننه اجي صاحب تقریبا د موږ په ویلو 2000 ډالر زموږ مشتری ته پرېښوده دا چې مشتری څوک دی دا موټر ولې خوښ دی تصادفا موږ سره په لاره کې مخامخ شو زه هغه سره خبرې کوم سلام ورور ستړی مشي ورور جوړې په خیر خوښي ډیره مننه نوم مبارک ما نوم عتیق الله بارکزی عتیق الله بارکزی ما دا چې په لاره کې مخامخ شو تا ماته د موټر یادونه وکړه تا ویل چې زه الیکس اخلم هو ما ویل زه الیکس واخلم جګ ماډل واخلو او الیکس ښه موټر دی دې په خاطر مونږ راغلو تاسو سره یوځای چې عزیز صاحب په خاطر راغلو چې موټر واخلو ډیر ښه یو خو عزیز صاحب خوشبخته ده چې دغه مشتری راځي او مونږ ورته معرفي کوو او بل خو مشتری خوشبخته ده چې زما لروي ورته 2000 ډالر عزیز صاحب د کور آبادی 2000 ډالر مراته ورته وکړه ها دا موټر دی خوښ دی هو دا موټر ما به ترين خوښ ده به موټر ده او ډیر خاصه موټر د جګ ماډل او زه خاص هم دی غا الیکس پسې ګرځې دلم لکیمت خو خبر سي او قیمت نه خبر خو دې قیمت نه جګ بیا دې ماجی صاحب خیر اوسې چې موږ 2000 روپۍ تاسو سترګو په خاطر مراتو کې کور مودن او ډیر مننه ها قیمتونه خو دې موږ لوسې پورته دي په دې خو تاسو هم پويږي اجي صاحب دا اراده کړې چې زه الیکس واخلم دا الیکس ستاخ بل خوخ دی ستاخ بل خوخ دی کنا کم زوی درته ویل چې ما ته باید الیکس واخلې نه الیکس ما خپل خوخ دی چې الیکس دې خاصه موټر دې پندې خاطر باندې زرا غلم چې ملزه الیکس واخلې په دې جګ ماډل الیکسو کې د کله چلولی وو ما چلولې دي سابقه هم چلولې دي اوس مې بیا په دې خاطر راغلو چې مالو جګ ماډل الیکس واخلم ها اجي صاحب ویل چې د دې قیمت 2000 البته 2000 ډالر زتا ته لپاره پریدم قیمت نهایی څه ده 5000 ډالر د خو زه اته سلوي حسابوم په اته سلوي خو باندې درځه د اخلي بيخي په اته سلوي خمال آزاد اجي صاحب بیا هم خیر وسی چې موږ 2000 روپۍ مرات وکه اخلو ولې نه اخلو ډیر ښه اجي صاحب مشتری راضي دی وایي چې زه په 3000 ډالر باندې اخلم ستاسو سره وکی وشو به زمونږ سره وکی وشو تاسو نه مننه کوم چې دا معاملې تاسو را جوړ کړل د خریداري تاسو را جوړ کړل او بس دا زما مشتری خوښ شوی دی او اخلي او ډیر زیات مننه پیسې وسر کې کړسه نه اوس به 100 روپۍ به بیان ورکو بیا به نور سره پین ورته والا کو بیان تر څومره پورې اخلي څومره بیان ته مطلب اخلي یا تاسو د بارګین وصول څومره دي چې هغه بیان به تاسو در کی لغین ورسته ته ورته موټر وصول کې مونږ ته دی بیان را کی بیا چې پیسې راوړلې بے بو سره حساب وکاو بس خط به تور کو موټر د دشو پیسې زمنګ شولې ها یو شی چې زه باید خپل لیدونکو ته واضح کړم هغه دا دی چې دلته تاسو کچرته موټر اخلي د پیسو په ورکړه کې کله چې د تاسو خط ولیکل سو د پیسو په ورکړه کې یو دوا الا درې ورځې اجي سم مراد کولې سم داسې ده نه من ماغه مشتری نغد پیسې من تراولی یا سبا یا نن بینه په تور باندې من ته پیسې بینه راکئ سبا پیسې راولی نن راولی موټر دلته ولاړ دی بس خلاص چار وخت پیسې راولی سبا نن راولی موټر دی بوزي پیسې دې من ته راکې خپل ها صحیح تاسو را بینه راوړی اجي صاحب زه به اوس اوسل ورو ورکم بینه بعد هغه به نور ته پیسې ورته والا کو سلی روم قبول دي
و بس سیدی نور پیسې راولی له خیره سره اوس خبره نشته په دغه کې دا خبره کوي چې سلی روح سیدی خو د نور پیسې باید ونه زندګی نو دا خو تبن خبره ده چې نن ورځ وسره ټیم سره دوی چې ټیم ته دا پیسې راوړی سي نو د موټر دی او بس تاسو ټول سره وکی به وکړو خط به سره ولیکو او په مخه دی ولخه شي ډیره زیاته مننه حاجی صاحب حاجی صاحب ډیر دلسوز ډیر مهربانه سړی دی ان شاء الله تاسو هم راځي دلته خریداری وکړي ډیر مختلف موټر په کیسی برکی پکشته پیلډر پکشته هایلکس پکشته پرونر پکشته لن کروزر پکشتا هر رقم موټر لري دا برګین خا تاسو بغه بیان ما تر کی زه په خپل لاسونو د تاسو پر زه به دا د ستا تاسو بر بیان درکم یو حاجی صاحب سلیرو د دې موټر بیان سو باقی ټول پیسې بتا ته مازیګر د سپاري او مازیګر ته زه ور تسلیم کوم صحیح دی موټر تاسو په دې سل یورو باندې زه ته سپاري او بس په دې منې دا زمونږ د بینې په تور شو بس د چ پیسې راولي خط به وته ولیکو او پیسې دې موږ نه راکې موټر دې خپل بوزي درنو لیدونکو سلی رودي او د دغه موټر بیان ده دا به زه حاجي صاحب ته ورکوم د دې مشتری له خوا نه او له دې نه وروسته مازدیګر ته به ټولې پیسې حاجي صاحب ته حواله کیږي حاجي صاحب ته به رسیږي او موټر دې ده ته مبارکي او پیسې دې ته خدای خیر کړي حاجي صاحب الله امین دا بیان سو د دې موټر سلی رو بس مننه کوم مدان صحیح شو بس دا موټر د ضرور شو پیسې راوړې موږ ته تسلیم کو بس تاسو نه مننه کوم د ضرور نه مننه کوم همیشه تاسو د خدای په خیر راولي چې دغه سم معاملې سودا وشي تاسو نه خوشاله مشتریان نه خوشاله ډیره زیاته مننه موټر د ډیر ډیر ته مبارکي ما سلامت اوسه تاسو هم خیر اوسه چې دا موټر موږ ته واخستای او حاجی صاحب هم خیر اوسه چې موږ ډیر مراته وکي بس موږ هم خوشاله یو بس ضرور تاسو د مبارکي ډیر ډیر ته مبارک او بس په خیر سره پیسې دی راوړې او خپل موټر دی واخله تاسو نه مننه کوم خدای په خیر راولال کړه چې په خیر راشي ډیر مننه دا زمونږ هواد دی دا زمونږ مسولیت جوړیږي تاسو په دې برخه کې کار کوئ چې له خارجه نوی ماډل موټر افغانستان ته واردوي او دلته خرڅوي او زمونږ دا مسولیت دی چې د تاسو دغه نوی ماډل موټر دغه بارګین د خلکو ته ورسو یدي لکیمتونو خلک خبر کو کم ډیر مشتریان لري کم کم مشتریان لري ان شاء الله نور بارګینونو تم ګرځو التم تاسو ته نوی ماډل موټر همداسې معرفي کوو د هغوی له مسؤلینو سره خبرې کوو ډیر ډیر دی بیا هم درته موټر مبارکي سلامت اوسئ تاسو هم خیر اوسئ تشکر چې دې پر مزاحمت وایستئ خیر اوسئ کور مو آباد حاجي صاحب په دې وخت د پمانۍ او په دې وکړو روزانی رانه نسی خلاصې دی له برنامې وروسته په دې شیرینی وختي او یو ځانګړي هوټل د بزوله خیر سره صحیح دی تر بیا او بل خبرونه چې زه بیا تاسو خدمت ته راځم السلام علیکم ورحمت الله